نن خبری پورزنی گرم موضوعات باندی د مبصرینو تحلیل شنبا دوشنبا چارشنبا دورزی دو بجی او دیرش دقیقی پر جوندهی بڑا بسم الله الرحمن الرحیم د شرق ټلویزیون د قدرمنو لیدونکو اوردونکو السلام علیکم په دې هله چې خوشاله سوکاله اوسئ د نن خبر خبرونه د خبرون کرته زه مارشال هانی مرکل کوم دوستان هڅه کوم اوسنۍ خبرونه کې به یو مهمه مسله بس کوم چې البته د افغانستان د سولې مسله ده نن گاونډي هیواد پاکستان د افغانستان د سولې د یو کانفرنس کوربه ده لکه څنګه تاسو شاید سي د افغان سولې لپاره په دې روسي کې حساسیت شوی دی نړۍ په بیلابیل هیوادونو کې په ځانګړې توګه روسیه کې پر لپسې د وغونډو شي په پلازمینه کابل کې البته د سولې مشورتي جرګه جوړه شو همدارنګ امریکا او طالبان مستقیما پر لپسې شپږ ناستې په قطر کې وکړي تر څنګ د وو مناست لپاره هڅې او هغه کارونه روان دي په اوس مهال کې پاکستان یو شمېر افغان سیاسي چې په کې دیرش تنه مخکښ سیاسي برخه لري پاکستان ته وخت چې په یو شمېر مهمو څیرو کې په خوانې ولسمشر حامد کرزی او چې هغه البته دغه بل نه رد کړی دی او دغه غونډه څنګه ورغله کریم خلی خغل حکمتیار او موږ ته احمد نور او ترڅنګ یو شمېر نور مشران چې په غونډه کې به البته برخه اخلي د افغانستان د سولې په اړه بحث لري یادونه وړ موضوع ده چې راتلونکي پنځشنبه ولسمشر غنی هم پاکستان ته د پاکستان د لومړي وزیر په بلنه پاکستان ته ځي او دا چې د غدواړه ناست یو کتنې به ترڅنګ کوم اړیکې کوم تړاو سره لري په همدې اړه بحث کوو په څنګ کې دغه کانفرنس په ارزښت هم بحث لري چې پاکستان یو لږ هیوادونو څخه چې د افغانستان په ټولو قضایو کې مستقیم یا غیر مستقیم انوال یا داخل دی او د پاکستان د کانفرنس په د افغانستان صوبا د پرسونو مهم وي موږ له واسکو بس کله سره درانه شون کې د خاغله یو نور غاز وا کوم درنګ استر الله وي فلکس ته سلیم شوم خلاص سم په شوبو کې راورسې ته سلیم شوم خیر اشته فلکس په سر کې د کانفرنس درځ خپل غوړم بس سره ولري د پاکستان د روشوي کانفرنس د افغانستان د صوبا ته اصول په کې بس کیږي څومره مهم دی بسم الله الرحمن الرحیم علی بی سیب تاسو د تلویزیون ټولو درنو لیدونکو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم یقینا کومه تاسو چیرته فکر وکړو د صلح نشتون زمونږ استاد د هیواد کې ډیره بدبختی اړولې ده او شپه ورځ زمونږ استاد وطن پکې ورانیږي او خلک مو وژل کیږي زه په دې باور یم هر هغه حرکت چې واقعا هغه د افغانستان کې د یو تلپاتې صلح په خاطر باندې وشیږي کدا په هر هیواد کې دایریږي زه فکر کوم چې نتیجې به مثبتې وشیږي او افغانان دا غنه پښتبانی کوي خو که چیرته موږ د خپلې ټولنې دغې واقعیتونو واقعیتونو ته وګورو یقینا صلح زموږ او ستاسو د افغانانو د ټولو نه مهمترینه اړتیا ده او د سیمې منطقې د هیوادونو د خپلو ګټو او اهدافو ته د رسېدلو په خاطر باندې دغه جنګ دلته په لاره اچولی دی او زه فکر کوم چې اوس هم افغانان نه پوهېږي نو دوی به کله پوهېږي چې موږ یو د بل په وړاندې ټوپک راغستی دی د پرتیو ګټو پردیو اهدافو دپاره جنګېږو موږ او تاسو ولیدل په قطر کې تقریبا شپږو ناستې وشولې دغه رنګه دوه درې ناستې په مسکو کې وشوې دغه رنګه په چین کې په مختلفو ځایانو کې ناستې وشولې مګر په هغه رقم چې لازم وه موږ او تاسو یې اوسه پورې ګورو چې نتیجه یې تر اوسه پورې کوم مثبتې لاسته راوړنې موږ او تاسو پکې نه لرو سره د دې چې د امریکا او د طالبانو ترمنځ یو څه پرمختګونه رامنځته شوي دي خو بیا هم هغه کومه امیدواري او هیلې چې د افغانانو سره دي تر اوسه پورې موږ هغې ته نه نږدې شوي دا چې اوس په اسلام آباد کې د صلح کوم انسټیټیوټ دی او دغه برنامه یې په لاره اچولې ده زه فکر کوم چې دا ناستې هم د تیرو ناستو په شان به یو کانفرنس وسیږي او بیا به اخره کې دوی یو څه خبرې وکړي او بالاخره کومې نتیجې او پایلې ته نه شي رسېدلی موږ تاسو نتیجې او پایلې ته هلته رسېدلی شو چې د ټولو نه مهمترینه شی دا ده چې بین الافغاني مذاکرات پرې پیل شي د هغه افغان دولت دی که هغه طالبان دي او که هغه زموږ سیاسیون دي دوی په ګډه باندې سره کښېني په مشترک شکل باندې کښېني او د مذاکراتو د لارې نه خپل هغه ستونزې او مشکلات چې دي هغه حل کړي او د یو تلپاتې صلحې دپاره په ټولو هغه لارو چارو باندې بحث وکړي چې هغې دلته صلحه زیانمنه کړې ده په دې وروستیو کې دغه حرکتونه چې زه ګورو زه په دې باور یم چې تر ډېر حده پورې دا یو کمپیني شکل لري که موږ تاسو وګورو هر څوک اوس هڅه کوي د ټولو نه مهمترینه شی دا ده چې څنګه د ګا په راتلونکي ولسمشریزو ټاکنو کې د ټولو نه د یو نوماند لپاره مهم برخه دا ده چې هغه د ګاونډیو طرفداري د ځان سره ولري او د هغوی تا دا قناعت ورکړي زه په دې باور یم دغه خلک هم چې تللي که هغه ښاغلی حکمتیار دی او که د دې په خوا کې نور دی زیاتره د ولسمشریزو ټاکنو د سیاسي ټکټونو یا په خپله نوماندان دي او یا د دوی د مین نه نور څوک نوماندان دي او تللي دي زه فکر کوم دغه کانفرنس هم په همدې خاطر باندې په لار باندې اچول شوی دی چې څنګه دا خلک
د پاکستان سره خپل اړیکې جوړې کی او د دې په سیمه علاقہ تاسو چې ویلې چې ولسمشر اشرف غنی په راتلونکي هفته کې اسلام آباد ته سفر کوي په دې ورستیو کې موږ ګورو د افغان دولت او د پاکستان ترمنز یو څه ډیپلوماټیک اړیکې د پخوا پرتله نږدې شوې دي سره د دې چې هغه ناخوانی کاغه د افغان تر موضوع وکړه مختلفې ټول ناخوانی وي اوس پر افغان دولت د غړي کې موضوع اکثر د کمپاین یو برخه ده کنه دا د اصل پر بنیاد رامسته شوې ده په دې باور ما چې دا مطلق د کمپاین پورې اړخ لري په دې ورستیو کې ما لکه مخکې چې ویل افغان دولت او د پاکستان د حکومت او د هغوی د سیاسي نو د دوی ترمنځ دغه نزدېوالی په خپله په دې باندې دلالت کوي چې دوی تر پرونه پورې یو د بل په وړاندې کومه ژبه کاروله مګر موږ چې دلته ټاکنې را نږدې کېږي په شکل دا شکالو دوی غواړي چې د پاکستان طرفداري د ځان سره ولري هغوی ته دا قینات ورکړي چې تر څو هغوی دلته په ټاکنو کې د دوی په نفع باندې هغه څه امکانات چې هغوی په لاس کې لري که هغه تبلیغاتي برخه اوسېږي که نور مسایل اوسېږي که سیاسي سپورت اوسېږي دا غواړي چې د دوی د ځان سره ولري موږ او تاسو ولیدل په قطر کې د امریکایانو د طالبانو ترمنځ ناستې وشوې نتیجه تر اوسه پورې هیڅ کومه مثبته نتیجه موږ او تاسو په لاس نه ده راوړې دغه رنګه په مسکو کې ناستې وشوې څه ډول نتیجو ته تمه کېدای شي ځواک څه په دغه لږ وخت کې وګورئ هغلته موږ او تاسو نتیجه ترلاسه کولی شو چې د جنګ دواړه خواوې یا ښکېلې خواوې دا په مخامخ په دغسې یو کنفرانس کې په یو سیمینار کې مخامخ بین الافغاني مذاکراتو ته دوی کینیو د هغې په نتیجه کې دوی کولی شي چې یو بل ته قناعت ورکړي یا یو د بل هغه غوښتنې چې دي هغه یو د بل سره شریکې کړي او د هغې په نتیجه کې موږ او تاسو جوړجاړي ته ورسېږو په هیواد کې د یو تلپاتې صلح دپاره قدمونه پورته کړي یعنې فکر نه کوي افغانستان یو څلوېښت کاله تقریبا اوږده جګړه طی کړې ده او په دغه لنډ وخت کې دغه تمه کېدای شو چې مثلا امریکا یا طالبان دوی په دغه لږ وخت کې دغه زمینی برابر کړی وي چې مستقیما دولت سره دوی که موږ او تاسو چېرته وګورو دا خبرې اترې د نن نه نه دي روانې دغه کنفرانسونه د دې پاکستان نه نیولې تر مختلفو هیوادونو کې دغه کنفرانسونه همیشه د پاره همدغسې ترتیب شوي دي پخوانی ولسمشر حامد کرزي آیا د دوی یوویشت ځله یا شل ځلې پاکستان ته سفر او په زیاترو مواردو کې همدغه د صلحې یا د خبرو اترو په رابطه باندې خبرې هلته ترسره کېدلې یا تا د ښاغلي حکمتیار سره په هغې وخت کې چې بالاخره د اشرف غني د حکومت په وخت کې وې دا راغی دلته د افغان دولت سره یو ځای شو زه په دې باور یم چې دغه کنفرانسونه موږ او تاسو په دغه لس پنځلس کلونو کې په خاصه توګه په دغه لس کلونو کې موږ او تاسو د سلګونو د لسګونو کنفرانسونو د په همدغې مسایلو کې بدون د دې نه چې د وخت ضایع وله بدون د دې نه چې موږ او تاسو هغه څو نور څه چې هغه هم پرې د لاسه ورکړي دي فقط او فقط همدغسې هر یو هیواد د خپلو ګټو او اهدافو د خوندیتوب په خاطر باندې هغوی هغه ستراتیژي په لاره باندې اچولي که په کومه برخه کې وغواړي جنګ جنګ که بله برخه کې وغواړي د خبرو اترو زه په دې باور یم که چېرته د امریکا متحده ایالات واقعا غواړي چې په افغانستان کې صلح راشي دلته بالکل هغوی سره دا امکانات شته دا جنگ هغوی په لاره اچولی دی هغوی کولی شي چې د هغې نه په استفادې سره هم په پاکستان فشار راوړي هم په نورو خلکو فشار راوړي چې تر څو هغه خلک چې په افغانستان کې مداخله کوي او دلته یې جنګ ته دغه زمینې مسایده کړي د هغوی مخه ونیسي همدا اوس که موږ تاسو زموږ او هیلو غوښتنه به د دې افغانان چې په دې کنفرانس کې برخه اخیستې ده زموږ او هیله به د دوی نه دای چې دوی په یوازې د دې چې څنګه د پاکستان سره خپلې اړیکې جوړې کړي زه فکر کوم د ټولو نه مهمترینه برخه دا ده چې دوی هغه حقیقتونه واقعیتونه هغه که د پاکستان په ډېر سپینسترګۍ سره په افغانستان کې مداخله ده هغه که مختلفې نورې ناخوالې دي او دلته دې جنګ ته زمینه مسایده کړي دا مسایل باید یې مطرح کړي نه دا چې دوی د دې په خاطر چې د پاکستان سره خپلې اړیکې ښیي کړي او هغلته په ځواک صاحب مننه که دا پوښتنه به لاروي صاحب ته راجو کړو داروي صاحب تاسو خرالله سستوي مشي خپرونې ته غواړم په همدغه مسله بحث حاصله ولري دغه نمایندګان شته شاوخوا تقریبا دېرش تنه په رسنیو کې نومونه خپره شوي دي پاکستان ته غوښتل شوی فکر کوي دوی به وتوانی هغه څه چې ځواک صاحب ورته اشاره کړې د افغانستان د ملي منافعونو دفاع وکړل د حقیقتونه وګوري چې پاکستان د افغانستان په قضایو کې څومره ښکېل ده او څنګه کېدلی شي په افغانستان کې ثبات رامنځته شي مننه کوم خوشحاله اوسئ د راتګ لږ د لارې د بندیش په حساب وزر کوم خپل سلامونه ونې کې هیلې ځواک صاحب ته د شرق تلویزیون ټولو درنو لیدونکو تاسو ته وړاندې کوم ګوري دغه څلوېښت کاله یا څلور لسیزې یا څلور نیمې لسیزې جګړه چې په افغانستان کې روانه ده دا یو استخباراتي جګړه ده د سیمې هیوادونه هغه هیوادونه چې په افغانستان کې خپل ستراتیژیکو هم قواهداف لټوي د هغوی جګړه ده او دغه د افغانانو خپلمنځي جګړه نه ده د دې دا جګړه بار بار موږ په خبرو کې ویل چې بهرنۍ جګړه ده او راتپل شوې جګړه ده او دا تنظیمي مشران او دا تنظیمي لیډران چې هغوی هلته په پاکستان کې جوړ کړي که په ایران کې جوړ شوي دوی هم پرې اوس اعتراف کوي بله خبره دا ده چې دغه کم کنفرانس چې تاسې په اسلام آباد کې په لاهور پنجاب کې ګورئ دا د
سولې د سیډنیز مرکزی د سویلی آسیا د سولې او ټیکاو د پاره کوم مؤسسه ده ارڅ چې ده دا غي په نوخ جوړ شوی دی دا دغه یو مؤسسه ده لکه په خوا چې په قطر کې یو بل مؤسسه ده سشي په نامه باندې و هغه دغه کانفرنسونه جوړول وز دغه مؤسسه د پاکستان د ایسای د مستقیم رهبری لاندې کار کوي بل خبره دا ده چې دته چې کوم څوک ورغوښتل شوی دی فارسیوانان یو متل کوي چې ازمودر ازمودن خطاس دا هغه څوک دی چې دا جګړه د همدوی د لاسه ده وطن وران شوی د همدوی خلکو د لاسه دی په دې وطن کې دا جګړه همدوی خلکو پیل کړې ده د دې وطن بربادي اصلا همدوی خلکو د دې وطن ملي شتمنۍ او ملي ارزښتونه دې خلکو پیمال کړي دي د دوی نه دا تمه چې په افغانستان کې د سولې لپاره کار وکړي دا د ځانو نه کټوري غوښتل دي ولې د سیمې هیوادونه یا ګاونډي هیوادونه په دې اسه کې دي چې د غروانه پروسه چې نړیوالو ټولنې د سولې د افغانستان د سولې پر رابطه باندې مخکې کړې ده دوه هدف دي یا دا ثبوتاش کې په یو شکل د اشکالو باندې چې د طالبانو او د افغان حکومت تر مابینه د کمروان مذاکرات چې د خلیلزاد په منځګړتوب کې دا د بیانوي سي او یا خپل هغه پلاس جوړ شوي تنظیمي رهبران چې هغوی د دوی په اصطلاح باندې القبه ګوش غلامان دي او لاسپرمانې دي هغوی دې ته مجبور کړي چې په دغه برنامه کې دوی یو څه امتیاز ترلاسه کړي بله خبره دا ده چې ګورئ تاسې کومه توقع چې خپله دې تنظیمي رهبرانو په ډېره علاقهمندۍ باندې دا که د بل هیواد دا که د بل هیواد نه دوی ته بلنلیک راغلی وی تاسې باور وکړئ چې په دې کې بیا څومره ناز و نخرې کولې او تاریخونه بیا بدلول او چې دې ته لیست جوړېږي ولې کله چې دوی ته بلنه ورکوي ټول په داسې خوشحالۍ باندې حرکت کوي چې دا عقل نه علت یې دا دی چې دا د هماغو خلکو د لاس جوړ شوي خلک دي دا شهرت هماغه خلکو ورکړی دی دې مقام ته هماغه خلکو ور رسولي دي دا امکانات د هماغه خلکو په واک کې وو نن د هماغه خلکو په واک باندې هغوی چې څه غواړي د هماغو په ژبه باندې چلیږي دا جګړه په دې وطن کې د طالب سره چا روانه کړې ده خو دا جګړه خو د طالب سره په دې وطن کې ما نه ده روانه کړې تا خو نه ده روانه کړې دې قلموال خو نه ده روانه کړې خو همدې خلکو روانه کړې ده د خپل قدرت د بقا لپاره یو وری دا ترکولا به ونځغلول یو وری دوی د دې وطن نه په منډه وینیشته همدا جهادي تنظیمونو رهبران یې په وینیشته ملک التوافي وه ملکیتونه غصب شو ملي شتمنۍ لوټ شوې نظامي تاسیسات ړنګ شو دا وطن په یو کنډواله بدل شو طالبان مجبور د دوی په مقابل کې یو قیام وکړ راپاسېده ښه دا چې طالبان راپاسېدل او دوی ترکولا به تر بدخشانه ورواړول بیرته د نړیوالو ټولنې په مټ باندې او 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 د سیمې د ګاونډي هیوادونو د استخباراتو په مټ باندې د طالبانو هغه شرعي نظام دلته ړنګ شو تاسې ولیدل چې د امریکا د بي 52 په زور یې ړنګ کړی دوی خو په جګړه کې تې نشي نیولې اوس همدغه جهادي تنظیمونو مشران بیا دلته د افغانستان د ټولې جغرافیه د واکمنۍ دعوه کوي او په ډېره بې شرمۍ او سپین سترګۍ باندې دا خبره کوي چې دلته د افغانستان د مفاداتو فیصله د جهادي تنظیمونو نه غیر بل څوک حق نه لري لعنت په تاسې باندې چې دا وطن په وینو ککړ که دا وطن په کډواله بدل ک تاسو خو د ولس نه پوښتنه وکړئ چې تاسو څوک ځان سره پیژنئ که نه پیژنئ تاسو ته همدغه څو لاسپوسي جاګیر نوکران چې تاسو په خواب ساتلي وو او د اسلام په نوم هم دوکه کړي وو هماغه درسره دي تاسو خو هم ولس ته مراجعه وکړئ چې هم ولس تاسو غواړي که نه غواړي نو دغه کانفرانس یو د تفاهم او د خپلمنځي او د باور د فضا د رامنځته کولو په موخه جوړ شوی دی نو په دې خاطر باندې ډېره امیدواري ډېله هیله بښونکې په دې موخه نه ده چې افغانستان ته د دې کانفرنس ته باور د شا ترمنځ همدغه سیاسي تر منځ باور جوړي که نه غواړي د افغان دولت تر منځ باور جوړونې یو فضا رامنځته کړي ښه یو طرف ته به د افغان حکومت سره تاسې اوس فکر وکړئ چې ګوره دلته حتما یو خبره نه د جون په 22 باندې دوی په لاور کې دغه یو کانفرنس دغه کوي او د همدغه میاشتې د جون په 22 به ولسمشر اشرف غني زی پاکستان ته دا به دوه خبرې دي دلته به دا معلومیږي چې څومره عمق د اختلافاتو د دې تنظیمونو او د موجوده ولسمشر تر مابین موجود دی یوه خبره داد دویم طرف ته دا ده که کله حالات د دې جوګه کیږي چې پاکستان د دغه حالت نه نورم د انزوا حالت ته ځي نو د دغه تنظیمي مشرانو په اوږو باندې به دوی لاس ږدي او بیا به د یو روغې جوړې په شکل باندې ځینې مقاصد او مفادات دغه تنظیمونه اوس په هغه موقف کې دی چې پاکستان ته تمه کوي دا ما درته مخکې وویلې چې دوی اوس هغه پخواني حالت نه وتلي دي ولسونو کې باور بایللی دی
هغه ولسونه اوس په دوی باندې اعتماد نه کوي، هماغه کورنۍ چې دوی سره ګریوګان دي هماغه پرې باور لري. پاکستان مجبور سره چې په دې باور کې یو ځل بیا هڅه کوي چې اعتراض کوي. پاکستان پښتو کې یو متل دی، وایي څوک چې اوبه والي زک تم لاسه چې په دغه اوسنۍ جګړه کې چې دی پاکستان ډېر مالي مصارفات ورکوي، ډېر درانه دغه پې مصارف پہ نظامی راضی اوتا شولی د چخپل اقتصادی وضعیت هم ډیر د بحران سره مخامخ دی، قرضې هم غواړي په میلیاردونو ډالر د نړیوالو ټولنې نه قرضار هم دی. نو په دې خاطر باندې دویم دا خبره غواړي چې څنګه کولای شي دلته ګوري، دلته ډیر مهم رقابت چې په دې ځای کې روان دی د سیمه ییزو هیوادونو د هند او پاکستان نه روان دی، د روسیه او د چین او د امریکې روان دی. د عربو شیخان دا وطن پخوا هم یو وری وران کړی دی، د جهاد په نوم باندې پخوا هم هغه د قربانۍ پسونه په دې خوړل او دلته پیدا وطن دا مکتب دا پلچک د دې وطن غر او راغري په پراکټونو ویشتلو. او نن هم همدغه شکل دا جګړه بل خواته نه ده روانه، همدغه جګړه د افغانانو د طبیعي دپاره روانه ده، د ګاونډي ودونو عمق د ستراتیژۍ ته یا هغه څه چې هغوی غواړي، پاکستان غواړي، ایران غواړي، روسیه غواړي چې په افغانستان کې یو لاسپوڅی نظام ولري، داسې یو نظام ولري چې د دوی د قماندې لاندې وچلیږي او د دوی قمانده ومني. نو بناء دوی په هغه د جهادي تنظیمونو باندې په هغه شکل چې دوی تربیه کړي وو له دوی د نوم نه به خلک ډارېدل او یا دوی په اوایلو کې راغلو د خلکو په ملکیتونو یې یرغل وکړو په دولتي شتمنیو باندې، هغه حالت اوس بدل دی. دلته نړیواله ټولنه که په مشروع شکل راغلي که په نامشروع شکل راغلي موجودیت لري، د خلکو زکاوت زیات شوی، ویښتیا ډېره شوې ده، خلک اوس د ماستری او ډاکټرا په درجه باندې په میلیونونو انسانان دلته ګرځي. نو هغه اعتماد او پزا چې د دې رهبرانو نه کېدله دا یې د منځه تللې ده. نړیوال نه کوم ځواک سبي هم راځو په همدغه مسله بس کوو. یو دا چې په پاکستان کې دا غونډه ترسره کړې، د وړاندې په روسیې کې مخکې سره تاسو موږ کړم مشر لره غونډې وشوې او مجموع کې تاثرات دا و چې غواړي د مخکې لاروسیه په اشاره وکړي د امریکا دغه روسیې هسې شنډې شي او هغه څه چې د افغانستان د ثبات په امریکا په خپل لاس کې اخلي. له دې وړاندې چې ویل کېدل طالبان د روسیې او د ایران په لاس کې د هغه څه چې هغوی ورته په مغې اشاره کار کوي، امریکا هڅه وکړه چې دا مسایل په خپل لاس کې واخلي، نو اوسنۍ هڅه د پاکستان څه فکر کوي تر کومه حده پورې د روسیې او همدارنګه د سیمې نورو هیوادونو سره هغه هڅه چې د افغانانو د ثبات د شنډتیا په حساب باندې ورته یا مجموع کې د مخنیوي په حساب کوم حرکتونه کوي د هغې یوه برخه اوسي. وګورئ که سړی روانو حالاتو ته فکر وکړي، دا یو حقیقت دی چې په دې وروستیو بلخصوص په دې شپږو کلونو کې پاکستان په شکل د اشکالو د روسیې د ایران او د منځنۍ اسیا د هیوادونو د پاکستان خو د پخوانه ورسره وو دغسې د اماراتو مختلفو هیوادونو سیاسي سپورت د ځان سره لري، هغوی په مختلفو برخو کې د دوی سره همکاري کوي او هغه امریکا چې غوښتل چې دلته د یکتاس په شکل باندې حرکتونه وکړي او دلته چې هر څه یې زړه وغواړي په د همدغې ویرې او ډار په اساس باندې دلته یو سلسله نورې جنګي پروژې چې په لاره واچول شوې د مسکو او د مختلفو هیوادونو سره دا ویره پیدا شوه. بالاخره موږ او تاسو د دې د څو ځلې یو د بل ته د تګ راتګ او د دوی د مشترکو ناستو شاهدان پاتې شوي یاستو. دغسې بله منصور چې کله ایران ته ځي او هغلته د دوی سره بعضې موافقو ته رسیږي او بیرته راځي او بالاخره په پاکستان کې هغه د منځه وړل کېږي، مختلفې دغسې شواهد او ثبوتونه دا پخپله په دې باندې دلالت کوي چې د امریکا په وړاندې دلته د چین په شمول باندې مختلف هیوادونه دي، هغوی نه غواړي چې دلته د امریکا هر څه د زړه وغواړي او په خلاص مټ باندې دلته حرکتونه وکړي. هغوی سره هم ویرې او ډار موجود دی او متاسفانه موږ په دې اتلسو کلونو کې هغه بېطرفه سیاست او یا هغه امکانات چې موږ ته په لاس راغلي وو موږ د هغې نه درسته استفاده ونه شو کولی او تر نن پورې د همدغې غلطو سیاستونو موږ او تاسو قرباني یاستو. که د بلې خوا نه راشو موږ او تاسو په دې څلورو لسیزو کې زموږ او ستاسو په هیواد کې مختلف جنګونه تیر شوي دي او مختلفې ناخوالې تیر شوي دي، مګر که د طریقې او د امین نه یې راونیسي او په وروستي ولسمشر اشرف غني باندې ختمه کړي، زه فکر کوم هېڅ داسې حکومت موږ نه لرو، هېڅ داسې مشر نه دی تیر شوی چې هغه دې د یو چا لاسپوڅی دي. آیا امین او طریقې او کارمل دا لاسپوڅی ول که نه ول؟ روسان یې راوسته دا وطن یې پې در په دره کښې خاورې په سر یې که نه کړ؟ د هغې نه وروسته پسې همداسې مجاهدین چې راغله دلته یې په خپلو منځو کې شروع وکړه، دوی خو سوچا هغه څه وکړه چې هغه نه په اسلام کې شته او نه په انسانیت کې شته. که موږ او تاسو طالبان وګورو د پاکستان په مستقیم همکارۍ باندې راغله او دلته قدرت ته ورسېده. دغهرنګه که اوسنی نظام موږ او تاسو وګورو یا اوسنی حکومت وګورو، زه په دې باور یم که د امریکا د متحده ایالاتو د ناټو نظامي او سیاسي او مادي سپورت د دوی سره نه اوسېږي
سلیری ساتم دلته د حکومت نه دوام کولی شي نه دا داخله دلته پاتې کیدلی شي دی او چا چې کور نه وسیږي فامیلی نه وسیږي افغانستان نن هغه بدبختی سره لاس او گریوان دی چې زه فکر کوم چې مونږ 15000 کلن تاریخ لرو په 15000 کلن تاریخ کې مونږ دومره ناخوال او دومره بدبختی سره نه مخامخ شوی لکه اوس چې په دیموکراسي لسیزه ورته وي د دیموکراسي دور ورته وي چار شي ورته وي دا وي نن مونږ او تاسو کوی چې دا سیاسون پدېک همدا اوس په پاکستان ته چې دا کوم پلاوی تللی ما درته مخکې ویلي چې دا مطلقاً د ټاکنیزو مبارزو سره اړخ لګی د ولسمشریزو سره هر څوک غواړي چې دلته د ګاونډیو سپورت او همکاري د ځان په نفع رابدجل کړي په شکل د اشخالو دغسې انسټیتوتونه د سولې په نامه باندې وو د یو شي په نامه او په بل شي په نامه دا په دنیا کې او په افغانستان کې چې څومره کړنې دوی ترسره کوي دوی د دوی د مالي سپورت تاسو وګورئ څوک یې ورته ورکوي دا په خپله د دنیا سیمې او منطقې د استخباراتي کړیو پورې مطلقا نخطی خلق دی و دوی پا امغه آلاتو تغوری و امغه سه مطابق حرکتونه او فعالیتونه دلتا پا لارا باندیا چه زه پا دی باوری ما چه پا دی پلاوی که ترپرونه پوری دی پلاوی که دسی خلق تلی دی چه دا پاکستان سرسخت دشمنان دی پا شکل داشکالو اتا محمد نور محقق پدرام مختلف نور خلق دی چه مطلقا دا پاکستان نمر تاخلی دوی تینا نفرت که و پا دی با تلس کلونی که منگو تاسو اوملی دل چه دوی طول فوکس پا فابده بانی و چه پاکستان و پاکستان و پاکستان او پاکستان هم دا شمالی چلوالی هم دغه نمونه چه ما واقعست همیشه دا پاره دوی نه دار لرو دا و دوی نه ویر لرو دا لذکه چه دوی یادی که دا هندوستان سر نشده وی دوی یادی که دا مسکو سر نشده وی او دا مختلف و حق یوادونو سر نشده وی چه پاکستان دا دین دوی سخه دار او ویر در لودلا دا مشرف خبری بزمنگ استاسو پا یاد بسیگی چه پدیر سپین سترگی سر ایوی ریچارا په د کرزی په حکومت کې ویل چې دلته د پښتنو ونډه کمه ده دلته پښتنو ته حق نه یعنی هدف د هغې دا نه و چې هغه د پښتنو سره خواخوږي لري یا دسه لري هدف یې دا و چې دغه خلک یې دلته نه شو زغملی دا چې نن هماغه تمامه ده او هماغه محقق او هماغه خلیلي او بل او بل او بل دا ځي او په اسلام آباد کې کینی او په د صلحې په رابطه باندې خبرې اترې کوي دا پخپله نن د دغې دا تنویم کال ضرورتونه او مجبوریتونه وو هم د پاکستان مجبوریتونه دي او هم زموږ او ستاسو د سیاسونو مجبوریتونه دي زه بیا هم په خلاصه شکل باندې که مونږ تاسو چیرته ووایو تر څو پورې چې طالب افغان دولت او زموږ سیاسیون بین الافغاني مذاکراتو ته داخل نشي یو اوربند ونه کي او په خپلو کې کینني او یو نتیجې ته ونه رسیږي که هغه د خارجیانو د وتلو موضوع وسیږي که هغه د قانون اساسي د تعدیل موضوع وسیږي که هغه د اتلس کلن لاسته راوړل چې خلک یې وایي زه خو د یو ننګرهاري په صفت یا د افغان په صفت باندې په دې اتلسو کلونو کې داسې لاسته راوړنه نه ګورم چې په هغې باندې مونږ منګولې ولګوو زه هر ټینګار په دوی باندې د ښځو په بې بندوبار ازادۍ باندې کوي زه فکر کوم چې هیڅ اصیل افغان ته دا ازادي او دا په دا رقم دیموکراسي د منلو نه ده لکه نن چې مونږ او تاسو په کابل او یو تعداد نورو ځایانو کې ګورو چې موسسات دې راپورته کیږي او د هغه لباسونو په رابطه باندې د خلکو ښځو ته پیسې ورکوي چ هغه نه زمونږ په دین کې شته نه په پښتني کلتور کې شته نه په افغاني کلتور کې او نه زمونږ په ملي ارزښتونو کې شته دی زه فکر کوم دا لاسته راوړنې نه دي لاسته راوړنې هغه دي چې مونږ هره ورځ چې زمونږ لسګونه ځوانان کونډې یا ماشومان وژل کیږي او زمونږ خویندې کونډې کیږي مونږ څنګه دغه دا مرګ او ژوبله راکمه کړو په دې وطن کې صلح راولو په نسبي شکل باندې مونږ او تاسو ولیده نه بی 52 دلته امنیت راوسته نه کروز دلته امنیت راوسته یوازې زمونږ او ستاسو مشکل حل تل کېدلی شي چې مونږ بین الافغاني مذاکراتو ته داخل شو او نور د دې وخت باید مونږ را رسېدلی دی چې مونږ او تاسو دا ټاپې ونه لګو چې ته د پلانکي غلام یو زه د بستانکي غلام یم زما دې په خدای قسم ما لاروی صاحب دی او یو نظر خاوندان سیور په دې وطن کې چې هر څوک اقتدار ته رسېدلی دی چې په د پردي هیواد غړوندی په غاړه کې نه دی پروت او جاسوسي د هغې هیواد نه ده کړې په خدای که په دې څلوېښت کلو کې خو ما یو رئیس جمهور ونه لیده یو وزیر مې ونه لیده چې هغه دې د سفارت غلام نه وي هغه دې د امریکا غلام نه وي د روس دی نه وي د ایران دی نه وي د پاکستان دی نه وي د چین دی نه وي د یو بل چا دی نه وي چې دا د اقتدار ته ورسېږي همدا اوس مونږ او تاسو یې ډېرې بېلګې ګورو مګر مونږ او تاسو ویلی نه شو د خدای دپاره د دنیا په کوم مملکت کې تاسو دا لیدلی دي چې رئیس جمهور دې په افغانستان کې پاچا اوسېږي دلته دې رئیس جمهور اوسېږي دلته دې د خلکو باندې حکومت وکړي مګر همدا هغې اولادونه او کور دې دلته نه اوسېږي اجرایه رئیس دې وګوره کابینه دې وګوره د پارلمان دې وګوره د خدای دپاره نن زمونږ په پارلمان کې څه حالات دی دا ټول په دې باندې دلالت کوي چې دلته یو قوي مستحکم او خپلواک هیواد دولت نه امریکا غواړي نه روس غواړي نه پاکستان غواړي نه ایران غواړي نه چین غواړي هیڅوک نه غواړي ځکه دلته چې یو مستحکم
حکومت رامنځته شو، ملي حکومت رامنځته شو، دلته د خاورې ارزښتونه خوندي کیږي، دلته زمونږ اسلامي ارزښتونه خوندي کیږي، او زمونږ او ستاسو دغه ملي او اسلامي ارزښتونه چې دلته خوندي شول، دا د سیمې او منطقې په شکل د اشکال هغوی ته نه ډاره ویره لري. په همدې خاطرې دغه جنګ دلته اچولی چې هغوی خپل وادغواړم. د وروستۍ پوښتنې په توګه د پاکستان د نیت په اړه سره وضاحت ولرئ. اوس مهال کې پاکستان د افغانستان د قضایو په اړه څه تصامیم لري او نظر زاویه کوم طرف ته په دې وروستیو کې ویل کېږي پاکستان یو لړ بندیزونو سره مخ شوی دی، اقتصادي فشارونه دي چې پاکستان غواړي د افغانستان په قضایو کې لږ تر لږه لږ مثبت رول ترسره کړي؟ یعنی فکر کوي په دې کچه کې پاکستان دی چې هغه د افغانستان په قضایو کې هغه خپل منفي رول مثبت کړي؟ ګوري، دغه د پاکستان ایجاد کوم تاریخ نه چې د پاکستان هېواد ایجاد شوی دی، د افغانستان په رابطه تاسې تاریخ ولولئ چې دوی څه اقدامات کړي دي، مثبت دي که منفي دي. تاریخ په دې باندې ګواه دی، په دې د سړی سترګې نه پټېږي. پاکستان اوس مجبوریتونه لري. ښه، دا مجبوریتونه تر یو محدوده حده پورې دي. داسې مجبوریتونه نه دي ځکه پاکستان په نړیواله لابي کې ډېر قوي لاس لري، ډېر قوي سپورټران لري په نړیواله دغه باندې، او د دې مشکلاتو نه وباسي یا دې وساتي. اما ګوري، موږ او تاسې دلته د همدغې مسالې د پاکستان لپاره لکه څنګه چې مخکې د دوست ځواک صاحب یادونه وکړه، افغانستان هېواد په اکثریت کې د استقداد د شاه امان الله خان د تلو نه وروسته بیا د ملي زعیم خاوند نه دی شوی. کوم حکومتونه چې دلته راغلي دي په شکل د اشکالو د ګاونډي هیوادونو لاس پکې و، د خلقیانو پرچمیانو نظام چې راغی روسانو حمایت کو، د اسلام د مجاهدینو نظام چې راغی تور پنجاب حمایت کولو، اوسنی نظام درته امریکا حمایت کوي. په کل کې من ملي رهبری، ملي ځای، ملي لیډرشپ پیدا نه کوم. راځو ګوري، د مجاهدینو هغه حکومت چې په لاور پنډۍ کې جوړ شو او دلته را انتقال شولو، مرحوم رباني په راس کې و، تاسې ولیدل چې د دې هېواد د ملي شتمنۍ او نظامي تاسیسات موټر بستا، کانتینر بستا پاکستان ته انتقال شو. او که چېرته دا د واک په قدرت کې هماغسې پاتې وي او د جګړو سره مخامخ شوی نه وي، تاسې به په دې باندې باور ولرئ چې تر پولي چرخي ورته دا خاوره خوشي کوله. زه د ځواک صاحب د دې خبرې سره چې شمالي ټلواله د پاکستان، شمالي ټلواله چې څومره د پاکستان اجنټه ده، څومره چې د پاکستان د استخباراتو غلامه ده، نورو سیمو کې نشته. لوی قهرمان مسعود تاریخونو ثابته کړله، لیکونو ثابته کړه، شواهدو ثابته کړله چې دا د روسانو پروتوکولي قمانډان وو که نه وو، په دې ولې سړی سترګې پټېږي؟ بله خبره دا ده، تاسې فکر وکړئ که چېرته پاکستان د هغه خپلو غلامانو سره مخالفت لرلی، تبا خو دلته پښتون شو، د پښتون سیمه ورانه ده، دلته پکتیا ورانه ده، دلته کندهار وران دی، دلته کونړ او ننګرهار وران دی، دلته پښتانه زلمیان د درسه پاتې دي. هغوی خو ماستران او لیسانس شو چې تبیزی یا نژاد ته څوک وانه لري چې والا د سیمې د ژبې په لحاظ باندې. دا یو شمېر حقایق دي چې باید روښانه شي دغه مسایل. تاسې وګورئ چې موږ څومره ماستران په کندهار کې لرو، څومره په زابل او روزګان او ننګرهار او کونړ کې لرو، او څومره په شمالي ټلواله کې لرو، څومره بورسونه د نړیوالو ټولنو نه موږ استفاده کولی شو، څومره ترې هغوی کولی شي. دا یو ظلم دی چې د دې هېواد د اکثریت قوم سره روان دی، یو محدوده طبقه راپاسېدلې ده او د دې خاورې په سرنوشت باندې لوبې کوي. بله خبره دا ده چې دلته د خپل قدرت د بقا دپاره دا دوی چې اوسېدلي دي، ګورئ د همدغه عجیرو نوکرانو په لاس دا هېواد دومره کمزوری شوی دی، دا هېواد دومره کمزوری شوی دی چې اوس د ایران او د پاکستان د هېوادونو مرستې او حمایت ته روشنفکره طبقه نه ځي، همدغه تنظیم شوي خلک ځي او کومک دې بېرته غواړي چې دوی بېرته په واک کې راولي. نو بناء دا هغه څه دي چې د دغسې کنفرانسونه په دې هېواد کې چې جوړېږي ډېر ورته بدبیني موږ نه ښیو، اما د خیر تمه ته کېدل چې دي دا ناممکنه خبره ده. په استفادې څه ډول لابي په کار ده په اوس مهال کې افغانستان ته؟ تاسو وګورئ چې پاکستان هڅه کوي دغې موقع نه په استفادې زموږ سیاسیون غواړي او د هغوی نظریات ممکن په خپل طرف راوړي او هغه څه چې مخکې اشاره ورته وشوي، یا مثلا ولسمشر هلته ځي. اوس نو افغانان ته څه کول په کار دي؟ په دغه اساس وخت کې چې موږ کورش لږ تر لږه په سلو کې
خپل اهداف ته ګوره. هغه په دې ملي مسایلو کې ډیره قوي مدني ټولنه لري او ډیر زر سره هماهنګ کیږي. تاسو اوس د پی ټی ایم دغه مسله وګورئ چې وزیرستان او وانه او د پاس ځای نه ټول ماسره دي کړ په پښتله بندیز په لګیدل دي، مګر تاسو د پاکستانی رسنۍ نه یو ورځی دا راپور تاسو واورئ چې شته پکې کنه شته، ولې دلته پروی لاس باندې زمنګ یو تعداد اجری رسنۍ د دغه وطن د بربادۍ د پاره په مرکز کې پروی لاس باندې کار کوي او دا احساس په افغانانو کې نشته چې ترسو په دغه سیمه مسایلو کې من خپل درونی اختلافات په خپل ځای باندې پریدو د واحد دریزه د ګوندانو په مقابل کې غږ پورته کو. زما او ستا تر منځ خپل منځي اختلافات دا دي په خپل ځمانه، مګر په بیرونی اختلافاتو کې باید د حد اقل دغه درته او دا شی په پاکستان کې دغه لبی د غوی د پاره یا د غوی حکومت د پاره دا ډیره مناسبه ده. غوی کولیش په دې توانیږي لنډه خبره دغه د پښتون ژغورنې د غورځنګ د مشرانو نیول کېدل دي او د غوی کورونه ماسره کېدل دي، بندیز په لګېدل دي، مګر تاسو یو رسنې د پاکستان خو وایي چې دا شی ته انتشار ورکړي، مګر کدلته یو دی د دولت مخالف اقدام شو یا دولت یو معمولی غوندې خبره پورته کړله او یا چاودنه وشوه یا بلکم تاسو ګورئ رسنیو بیا په سر باندې راخیستي سی دولت هم پکې بربادي او ملي تفاهم او ملي یووالی هم پکې بربادي او ورسره د یو مخې نه رواني چون موږ سره حب الوطن د دې علاقه ډېره زیاته کمه ده. تل مدام هم د بل د خدمت لپاره کار کړی د شرق راډیو تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو اوریدونکو د وازمو اوسنۍ خبرونه راتلونکي بل نوې خبرونه شي بس تاسو په دغه خدمت کې حاضر کو تاسو په لوی متعال څخه تلاس پاره خوشاله اوسئ.